وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته یورور متیع الرحمان په نام وباندی د کوټینه پختنه کې دای وای چې شملہ د پړګی شملہ چې ترته پر خودل څرنگدي نو محترم اورور را د حن حناف او د حنابله او د شوافیع را یاداده چې مستحب شملہ کې دادا چې د وګو په منځ کې پریخول سي مدد حنفی علما او د شافعی علما او د حنابلو او مذهب ده او د موالیک را یاده د علامه بدر الدین العینی په عمدت القاری کې لیکي ویچا د امام مالک نه پوښتنه وکړه چې شمله به په مابین د اوغو کې پرګدیو کڅنګ امام مالک رحمہ الله او طولی چې نه مختربته به شمله پرګدی نو امام مالک رحم الله بیا قائل د دې ته چې شمله به مخې ترپتوي نو محترمه احاديث دواړو طرف ته راغلي دي دی. ډیر احاديث په دې اړه راغلي دي چې شمله د وګو په مابین کې اما دسي احاديث همشته دوروره چې مخې ترپته اگر چې دا حدیث زعیه دي خو ډیر سندونو باندې راغلي روى التبراني بسند ضعيف عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اعتمى كلبة رسول الله قد غيوالا نشملا بكي بي بريخودلا بين يديه ومن خلفه ما اختربت يا شاطا نو ما اختربتم مرور الشملة راغلدا ابن الحاج في كتاب المدخل كيليكي والعجب من قول بعض المتأخرين أن إرسال الزوائب بين يديه بدعة مع وجود هذه النصوص الصحيحة الصريحة من الأئمة المتقدمين عن السلف فيكون هو قد أصاب السنة وهم قد أخطأوها وابتدعوا نو لاندې دا محترمه مخې ترپتم شمله ستدا خصوصنته دا هغه شاته راپته ده اوس پاتې د سوالات بیا چې مخې ترپته وی اصل سنت خود وګو په مانز کیده اما د مخې ترپتم احاديث راغلي نو کې ترپته بوي ک چپ ترپته بوي نو محترمه د کی ترپ شمله کی ترپته پری خودل په دې اړه یو حدیث راغلي ضعيف ده روت برانيو بسند ضعيف عن ابي امامه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يوالي واليا حتى يعممه حتى يعممه بعمامه النبي السلام بچيوالي مقرر او ترڅو به نه والي کاوت بي پټګي بيورونه او هلا او شمله بيورته پريخ ودل منجاني بالايمن وغكسره نيزدي دا حديث ضعيف ته محترمه او د چا طرف شمله دي پاره نو اریدی पारा اوم حدیث راغلی دا اغه حدیث بیا سہی حدیث ته خوغه حدیث کی بیا شک دراوید راوی تبرانی بسند حسن والضیام قدسی رحمه الله فی صحیحہ عن عبد الله ابن بصره رضی الله عنه قال بعث رسول الله صلی الله علی وسلم علی رضی الله عن الى خیبر فعممه بعمامه سودا رسول الله سلام چې علی سیب خیبر ته وليګ تور پټګی وروهله ثم ارسلها من ورائه شملى شاتورت پر خدا يا راوي وي او قال على كتفه اليسرى يا بوغا چپا باندي لكن راوي تردد و ما جزم بالثاني لنده محترمه حديث کې تردد د کني دا حديث سيئ ده خصوص علما لي کې چې شط تربطه شملى پر خدال چرنګده علماوی پروانه کوي نفس جواز لري علامه زین الدین عراقی رحمه الله وی ان ارسال من الایسر مشروع دا مشروع ده یعنی نفس جواز لري ناروانه ده علما دغه مساله کتابونو کې ذکر کوي چې ناروانه ده وروره سبل الهدى کې علامه صالحی الشامی او علامہ ابن الحجر هیتم رحمہ الله درر الغمام امدا مثلا لیکلی اللہ دیور لرووره کامیاب